जी अस्सलाम वालेकुम ज वजाहत अली शाह न्यूज़ अली बिया सासु पर खिदमत की बली वीडियो सर रवान दें दा वीडियो अगेन दियो बुक रिकमेंडेशन हवाले सर दा दा बुक चिकला शायद 1989 के नो दी बुक दा द फॉर्चून 500 चिकम कंपनी जो नगे दी तखपल द कंपनी बाइबल वेलो او دا چې کله شایشن د قران او د بایبل نه بعد په دې مخته دنیا باندې دا بوک ټول په سیوا خرچ شو زه خبره کوم د 7 هابټس اف هایلی افیکټیو پیپل سٹیفن کووی دا بوک لیکل دي او ډیر زبردست بوک لیکل دي د کی چې کم عادت دي د کامیاب ترین خلکو نو هغه پکې ډیسکس کړی دي نو منه عادت چې دي کې کم دي نو هغه ویل دي چې کامیاب ترین خلک چې کمینو دا پروایکټیو وي پروایکټیو مطلب دا لري چې دای سکار کین نو دای لومبنه مخکې نه ول پلانینګ وکي دویم دای چې کلم سکار کوي نو دای د اند چې کوم ریزلټ ته کنه ان هغه دای لومبې په ذهن کې خي دریم عادت چې کوم دی نو هغه پټ فرست ثینګ فرست لومبنه چې کوم ضروری کار دی هغه مخه ته کیږي او ورپسې چې اهم کم کار دی هغه لګې دی کی مطلب ارجنټ لا پرایورټی ورکی او امپورټنټ چې کوم دی هغه لګول دی دی کی دین علاوه سلورم چې کوم عادت ته نغدي ثینک وین وین مطلب دا چې لکه دای سکار کوي س بزنس کوي स चा सारा पार्टनरशिप कई अस यो कार कई यो वड़ा होने साफ नहीं सतह पर रोजगार की नो दई कोशिश कई चिखल जान सरा सरा चिकम दे दिबल इंसान तम सना सा फायदा हो रसो इजम आदत चिकम दे ना सीक फर्स्ट टू अंडरस्टैंड देन टू बी अंडरस्टूड द जमुंगा जो बेसिकली दो पुख्तू माशरे सरा सा ताल्लुक नरम जमुंगा पर सोसाइटी की दा मसाला डेरा ज्यादा दा सीक फर्स्ट टू अंडरस्टैंड देन टू बी अंडरस्टूड मतलब दारे का ना कि मुंगला पकार दी छोड़ बे मुंगा द बल पर खबर मानसान पर جواب ورکو مونږه په سوسایټي کې داسې نه ده مونږه کوشش کوو چې د بل دا خبره به سټیم ختميږي او مونږ ورته اول نه چې کوم نه جواب تیاری خي ایبل کغه دا خبره سره میچ کوي نه مونږه کوشش کوو چې بل دې غل شي نو زه بدل دا خبره پس دل به جواب ورکو نو سی فرست ټو انډرستانډ دن ټو بی انډرستود دا د پیزه مدد دی شپږم نمبر چې کوم دی سائنرجي سائنرجي مطلب دا لري چې د ټیم جوړول ورسي او وم نمبر اخرنه نمبر چې کوم دی نو دا شارپ اند ساده پرسنل ډیولپمنٹ حواله سره آیو کس وی نو هغه څنګه وی اروا هغه پوسا وو سحر یو کس روانو نو دې سہی کده یو اړم دی او هغه ونه هغه ارما نه وی نو چې کس چې کوم ماخام بیا راته نو دې اکد کم کس دی ونه سره اړم کنه نو دې ماخام بیا سہی ک ان هغه چې کوم کس سحر تله وو ماخام واپس راتلو نو دې کس ته وی راته دا اره دی لګتی زینا ځکه چې ته سحر زتلم نو پدی ارما دی دغه ځای کې اړم یو اوسم چې زراتلم نو پدی ارما دی دغه ځای کې اړم نو دې ورته ما سره دوه ټیم نشي چې زدا اره دی زکم نو مونږه انسانان بطور انسان بطور هیومن بینګ چې کوم دی کنه نو مونږه مقصد دا خبره کو چې مونږ سره دوه ټیم نشته چې په مونږه په خپل ځان باندې لوګو نه کار کو نو دا ډیر خسته کتاب دی د پرسن ډیولپمنٹ حواله سره زه هایلی ریکمند کوم خو یو دلته کې بل زبردست خبره تاسو ته کوم کنه دا چې سٹیفن کووی چې کوم کتاب دی کې دا کوم عادتونه د کامیاب ترین خلکو کلم بل کړی دی دا اوو عادتونه ادا کتاب ډیر زیات خرچ شوی دی چې کله شایع شوی دی تر اوسه پورې تقریبا 25 ملیون دی کاپیز خرچ شوی دی خو زما د پاره د خوشحالی خبره ده کنه چې دا اوو واړه عادتونه زمونږ په سرکار د عالم صلی الله علیه و سلم کې هم زمونږ کته سیرت مطالعه وکړه کنه او د لنو وکړه یقین کوي مونږ څخه کیدې شي د پرسن ډیولپمنٹ د کتابونه چې دنه دي کیدې شي د ته دوره ده مله ضرورت تر راځي نو ځکه زه تاوام چې زه د سیرت یو کتاب تاسو ریکمند کوم الرحیق المکتوب تو تاسو پلیز دا هم لوگوں نے مطالعہ کی دا ایوارڈ یافتہ کتاب دے او د دې رائټر چې کوم دی نو مولانا صفی الرحمن مبارک پوری دے د انډیا اتر پردیش سره غي تعلق لري 2006 کې د غي وفات شوی دی دا یو ایوارڈ یافتہ کتاب دے او مسلم لیگ دنیا چې کوم دی نو هغه دی کتاب لا ایوارڈ ورکړی دی دا بیسیکلی لیکل شوی په عربی کې خو خسته خبره ده چې کم رائټر په عربی کې لیکل او اکثر رائټر ولا په اردو کې هم ٹرانسلیشن کرے دے نو تاسو ته دا داڑی دل دی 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 ویڈیو کې ما دا دو بوکس ریکمند کر تاسو ضرور دې مطالعه وکړئ زه وجاهت علی شاہ تاسو نه خپل اجازه دلوي الله پاک